अस्सलाम वालेकुम ګرانو کتونکو امید لرم چې ښه به وي څنګه چې تاسو سره ما واده کړي وو چې انشاءالله چې کوم زموږ ریډ کورس دی چې ختم شي نه پس موږ نوټ جی ایس شروع کوو نن انشاءالله زموږ لومړی لیکچر دی د نوټ جی ایس او ایکسپریس جی ایس نو راځئ چې شروع کړو نو دا انټروډکټري لیکچر دی تاسو ته پته ده چې فل مین سټرکچر دی که نه ایم ای آر ان نه څه جوړېږي ایم نه راځي منګو ډي بي ای نه ایکسپریس جی ایس آر نه ریاکټ او نوټ نه ان نه نوټ جی ایس نو ریاکټ جی ایس خو الریډي زموږ لیکچر پوره شوي دي خو تاسو نه یې کتلي نو اول زما لیکچر وګورئ د ریاکټ او نه پس به دلته کې تاسو راشئ نو دې نه پس چې دی که موږ نوټ جی ایس او ایکسپریس جی ایس ډیسکس کوو ورسره چې کوم چې موږ ته ضرورت راځي نو موږ منګو ډي بي د ډیټابیس په موږ هم دې سره ټچ کوو چې کوم څه کې ضرورت راځي نو تا لومړی وګورو چې واټ از نوټ جی ایس نوټ جی ایس څه ته وایي Node.js is an open source cross-platform JavaScript runtime environment that allows you to run JavaScript code outside of a web browser, usually on the server. Node.js چې دا open source دی دا open source دی free of cost دی دا د دې خپل ویب سټ دی نو چې سره کې راځي دا موږ ډاونلوډ کو او کراس پلیټفارم مطلب دا دی چې دا په هر پلیټفارم باندې کیږي میک باندې کیږي او لینکس باندې کیږي وینډو باندې کیږي په هغه ټولو باندې کنفیګر کیږي رن ټایم انوایرنمنت مطلب دا چې لکه دا جاوا سکرپټ چې کوم کوډ زمونږ دی څنګه چې موږ په فرنٹ اینډ باندې په براوزر کې استعمالو دغه شان دي دا موږ او براوزر نه بهر مطلب دا چې دا موږ از سرور بیک اینڈ باندې هم دا یوز کوو څنګه چې جاوا سکرپټ موږ په فرنٹ اینډ باندې یوز کوو دا شان په بیک اینډ لپاره به از نوٹ جی اس دا موږ یوز کوو ٹھیک شو نو تاسو ته پته چې یو موږ سره کلاینټ سایډ سکرپټ دی او سرور سکرپټ دی کلاینټ سایډ سکرپټ کې موږ ایچ ټي ایم ایل سی اس اس او جاوا سکرپټ دی نو دغه شان دی په سرور سایډ کې چې دی موږ سره پی ایچ پی ده او اس پی ډاټ نت پایتون دی کې موږ سره دا نوټ جی ایس ایډ شو نو لکه اوس داسې خبره ده چې موږ خو فرنٹ اینډ لپاره جاوا سکرپټ استعمالو خو بیک اینډ لپاره موږ داسې څه نه وي موږ به هغې کې به پی ایچ پی یا اس پی نت یا پایتون یوز کولو نو اوس دا نوټ جی ایس چې کله راغلو نو اوس په نوټ جی ایس هم ایزه دې کې ټول جاوا سکرپټ ته او دا چې لکه دا ایز ا بیک اینډ موږ استعمالو بیک اینډ لپاره مطلب دا دی نوټ جی ایس ایز ا نوټ جی ایس په یوز کیږي ٹھیک شو او فرنٹ اینډ لپاره دا یو زموږ سره لینګویج شو دوه طرف ته what it does دا څه کوي مطلب normally JavaScript run only in browser څنګه په کروم کې تاسو په JavaScript یوز کیږي Node.js let you JavaScript to Node.js لپاره دا بلډ کوي سرور سایډ اپلیکیشن په دې کې جوړیږي په دې کې موږ APIs هم کریټ کولی شو شو هندل کیږي په دې کې فایل سیستم ډیټابیس او نتورک کنیکشن د هر څه په دې Node.js کې کیږي ریل ټایم اپلیکیشن څنګه چې زمونږ چیټ اپلیکیشن گیمینګ اپلیکیشن هغه په دې کې جوړیږي ٹھیک شو دا څنګه کار کوي it builds on Google Chrome V8 engine JavaScript engine تاسو ته پته ده چې دا V8 په Chrome کې V8 engine embed دی د JavaScript باندې which makes it very fast د دې وجې that is fast کار کوي it use an event driven non blocking IO model meaning मतलब that it can handle many requests at the same time without slowing down لکه دا په یو ټایم باندې مختلف ریکوست د زیاده ریسیو کوي سند کوي او خدا چې سیستم دا سلو کیږي نه common uses سری لري بیک اینڈ فار ویب سایټ بیک اینڈ فار ایکسپریس جی ایس فریم ورک دی تاسو وایم ریل ټایم اپلیکیشن چې څنګه دی چیټ یا گیمینګ سرور دی REST APIs کی یوز کیږي بیک اینڈ فار موبایل اپلیکیشن کې یوز کیږي کمانډ لاین ټولز کې او د شان سی ایم ایس چې کنټینټ منیجمنت سیستم دی آیکم دا یوز کیږي اوس ایکسپریس جی ایس څه دی Express is a backend web framework for Node.js. The backend framework the Node.js it helps you build web server and APIs easily and quickly. د وجه ډیر اسانتیا باندې زمونږ د ویب سرور هم جوړیږي او APIs ډیر quickly او fast باندې کیږي ٹھیک شو It is a fast, minimal, and flexible web framework for Node.js that simplify building web application and API in more structured and organization way. په Node.js کې خو چې موږ کار کوو نو مینولی کار کیږي نو دې لپاره ایکسپریس جی ایس او د کې ټول کار یو ټری سټرکچر کې مینز ارګنایزډ دی ویل سټرکچر دی نو موږ ته پته چې کوم فایل کوم ځای کې دی اسانتیا دی موږ لپاره نو چې کوم کوډ موږ ډیر زیات لیکو نه دی ایکسپریس جی ایس د وجه ډیر راکم شي او ډیر ویل مینج شي
It basically helps you turn a raw Node.js code into organized, easy to manage server application. मतलब चिकन जमुना manually raw Node.js code in the organized properly and the मतलब that the यो किस्म ता data send गई और receive गई मंगो DB in चिकन का मंगो DB इसको नहीं दिपारा send receive दिपारा हम कार के why use Express? Well, use to. Without Express, we have to write a lot of code just to handle routes, parse data, and send response. Like the part among it is zero code liko. Now with Express, Express JS use ko, now you can do all that just a few lines. अगर मुंगा deal limited lines की चीज़ें करना limited code के अगर मुंगा Express JS बदलू माने है with the help of Express JS मुंगा use कवलेशो. Main feature this is main feature that the routing they easily create URL like about like among the URL जो check web pages we about page the API user page the routing package की middleware function that handle request before they reach the final route like authentication and logging मतलब वेल के बारे में इस्तेमाल की static files check जमुंगा भी HTML CSS आई की इस्तेमाल की JSON automatically read data from clients request plugins thousand of npm package diki involve the integrate the for the express.js के also for example the munga node.js or compare express.js or compare ku the good type runtime environment in node.js or express.js framework पे build on node.js code manual पर दी की setup की और दी की express.js के simplified और structured routing की must handle manually पर node.js की manually handle को वो पा route पता कि express की built in easily दे पासाना बने को use case core logic and performance थे और पदी express.js के जैसे web apps थे APIs दी REST APIs service वगैरह ठीक शो नो मतलब दैट फुल मस्ट टेक मतलब दैट फ्रंट एंड दे पार अमुंगा यूज को React.js बैकएंड दे पार यूज की एक्सप्रेस प्लस Node.js और डेटाबेस यूज की MongoDB नो दैट्स अमुंगा योर सिंपल introduction of the Node.js दे पार लगा Node.js दा दे लगा अमुंगा एज अ बैकएंड दे पार इस्तेमाल हो ठीक शो नो उम्मीद हम से बंदे बता सुरस दिल्ली वो इंशाल्लाह नेक्स्ट लेक्चर के मुंगा गुरु चे Node.js पे इंस्टॉल की संगे Express.js पे इंस्टॉल की संगे कार बसंग की इंशाल्लाह रातुम की नेक्स्ट लेक्चर के मुलाकात की अकल दे डिजाइन ख्याल साथ ही दा अल्लाह पामा